پاکستانی تبا علاج مفتی او پنځه بیماریانو علاج به مفتی پاول پاڼۍ کې او ولنه بیماری د زړه بیماری د یرقان بیماری او د ګردې بیماری د بچو د تلسیمیا بیماری او د کینسر بیماری دا بیماری د خدای چاته نه لګی د دې علاج به مفتی زما وروڼو زه چې کوم اسلامي پاکستان غواړم په هغې کې چې د چا خپل کور نشته هغه ته به سرکار کور ورکوي دا غټ غټ کورونه چې پکې صدر اوسیږي او ګورنران پکې اوسیږي نو آیا دوی دا وطن فتح کړی دی آیا دوی کشمیر آزاد کړی دی چې دا د مغلو د بادشاهانو غوندې ژوند تېروي د وطن بادشاه او د وطن غریب سړی دا یو شان حق لري په دې وطن باندې نو هر پاکستانی ته کور ورکول او د هر پاکستانی بچی ته په لاس کې مفت قلم او مفت کتاب ورکول دا زما پروګرام دی زما محترم وروڼو د اسلامي حکومت مطلب دې دا دی چې کومه وخته پورې یو نوجوان ته یو زلمي ته روزګار نه میلاو شوی نو دا حکومت به حتی بې روزګاري الاونس ورکوي او د اویاو کالو هرې بوډۍ ته او هر بوډا ته به د اویاو کالو هرې بوډۍ ته او هر بوډا ته به بوډا په الاونس ورکوو بوډا په الاونس څه ته وایي یعنی هر بوډا ته او هر بوډۍ ته د میاشتې لس زره روپۍ اته زره روپۍ د دې دپاره چې دا په دې بوډاوالي کې دا بوډۍ د انګور محتاجه نه او دا بابا دا د خپل بچي محتاجه نه یي ځکه چې دا بوډاګان شي نو بیا چې وایي دلته راشه اواز څوک نه اوري او ورته وایي چې ته بابا اوس لږ په حجره کې وخت تېروه نو چې په حجره کې میلمانه راشي نو بیا ورته وایي چې زه لاړ شه جومات کې وخت تېروه اذان وکړه زما محترم وروڼو دا اسلامي معاشره نه ده زه یو داسې اسلامي حکومت غواړم چې په هغې کې به هر سپینګري او هر بوډۍ زنانه ته بوډا په الاونس به ورکوم زما وروڼو دا زما ناری نه دي دا سیاست دی دا مې د پیغمبر محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم نه زده کړی دی دا مې د مدینې د اسلامي ریاست نه زده کړی دی دا مې د عمر دغه دور خلافت نه زده کړی دی زما محترم وروڼو دې وجه نه اسلامي حکومت دا زمونږ او ستاسو د مسایلو چابي ده اسلامي حکومت دا زمونږ او ستاسو په دنیا کې د کامیابۍ ذریعه ده